الرحيم ها زمانم سيدريم شرشم الوال دي شيخ زيد بانتون دي تك بانزي دي فيزيولوجي ديبارتمنت استاذ او دغا زما عبدول اسام لكتر دا شي دي افغانستان دي تك بانزي و دي دوهم تولغي دي دوهم سمستر يا دي بحاري سمستر لپارا دي قلبي وعي سيستم يا كارو واسكولر سيستم في برخة كي تاسي تولاني كيغي هلا دا تاسي دي لكتر تخا استفاده وکړی او د دې څخه مستفید شي. نن کوم لیکچر چې دا مخکینی یولس لیکچر چې موږ ولوستل په هغې کې د زړه د عضلې په ارتباط فیزیولوژي موږ ولوستله، همدغسې د ای سي جي په ارتباط موږ خبرې وکړلې، او دغه لیکچر چې دغه لیکچر چې تاسو ته زه وړاندې کوم دغه دولسم لیکچر ده او ستاسو مخې ته یې زه وږدم چې دغه د دوران د فیزیولوژۍ په ارتباط د قلبي وعي سیستم تاسو پوهېږئ چې هغه د دوو برخو څخه جوړ و چې یو سنټرل برخه وه چې هغه زړه سنټرل پمپ چې هغه دنده د زړه وه، او بله دنده بله برخه چې وه هغه ویزل یا رګونه وو چې هغې کې موږ بیا لوستي وو چې په هغې کې شرایین دي ورېدونه دي، او هغه برخه چې هغه وریدونه دي شرایین دي کپیلریز دي هغه برخه بیا دا دوران جوړوي. نو معنا دا چې دوران د دغې رګونو او شرایینو وریدونو او کپیلرۍ په واسطه تامینیږي، او په منځ کې چې ده هغه قلبي پمپ ده او دغه وینه چې ده په دغه رګونو کې دوران کوي ځغلي، دغه یو دوران یا دوره یا سرکټ جوړوي چې په دغې باندې لنډ ډول موږ د هغې اناټومي او د هغې دندو باندې چې دا غږېږو. د دوران په ارتباط موږ وایو چې سرکولیشن یا دوران چې دا په عمومي صورت سره په دوو برخو تقسیم ده، چې یو ته لوکل یا سنټرل یا پلمونري یا صغیر لیسر سرکولیشن یا دوران ورته وایي، چې دغه هغه دوران ده چې دغه د ښي بطین څخه د رایټ وینټریکل څخه پیل کیږي او بالاخره سږو ته وینه ورځي د ریوي شریان په واسطه، او بالاخره چې ده بیرته بیا دغه وینه راتویږي بیرته چپ وزند. دغه دوران چې ده دغې دوران ته چې لوکل ده یعنی موضعي ده وړوکی ده، نو دغې ته سنټرل هم ورته وایي، همدغسې پلمونری هم ورته وایي، او دغه کې چې دي فشارونه چې دي فشارونه چې دي لو دي لو پریژر دي دغه دوران کې فشارونه ډېر ټیټ دي، او دغې ته موږ وایي چې پلمونری سرکولیشن یا سنټرل سرکولیشن په نوم چې ده دغه موږ یادوو. د هغې سره بل دوران چې ده هغې ته سیستمیک دوران ورته ویل کېږي، سیستمیک دوران یا کبیر دوران یا ګریټر سرکولیشن یا هغه دوران چې په هغې کې فشارونه لوړ دي های پریشر دوران ده. دغه دوران چې ده هغه بیا د لفټ وینټریکل څخه پیل کیږي، او بالاخره ټول دوران ته چې ده ټول بدن ته وینه چې ده رسوي، او بیرته بیا دغه وینه راځي ښي وزین ته. دغه دوران ته سیستمیک ځکه ټول بدن ته سیستمیک ته ټول بدن ته وینه رسوي، دغې ته موږ ځکه سیستمیک یا عمومي یا کبیر دوران ورته وایو. البته په عمومي سوره سره د دوران دندو باندې که موږ بحث وکړو هغه که لوکل ده او که سیستمیک ده، د دوران مهمې دندې دي چې تاسو زده دي چې داخلي محیط چې هغه خارج الحجروي محیط ده، او د هغې اکسترا سلولر فلوید ته موږ انټرنل انوایرمنټ وایو، او د هغې ثابت ساتلو ته هومیوستازیس وایو. په دغه کې دوراني سیستم د دغې هومیوستازیس یا د داخلي محیط د ثابت ساتلو دپاره دوراني سیستم چې دا رغنده رول لري. رغنده رول یې په دې کې ده چې دغه سیستم دغې برخې ته چې کوم د اړتیا وړ مواد دي یعنې خارج الحجروي مایعاتو ته چې هغې څخه حجرات استفاده کوي، ټول د اړتیا وړ مواد د همدغې دوراني سیستم په واسطه د شرایینو په واسطه ورته وړل کیږي. هلته بیا کپیلریز دي، او هغه بیا تبادله د موادو صورت نیسي د دغې کپیلری څخه خارج الحجروي مایعاتو ته اکسترا سلولر فلوید ته، او د هغې څخه بیا هغه سیل چې دي حجرات چې دي هغه د هغې څخه استفاده کوي، او
بلا دوهمه دنده دا ده چې د همدغې خارج الحجره محیط یا داخلي محیط چې موږ ورته وایو انټرنل انوایرمنټ، دغه محیط څخه د بیکاره موادو ایستل هم د دورني سیستم دنده ده. د بیکاره موادو ایستل هم د همدغې دورني سیستم دنده ده چې دلته کومه بیکاره مواد مثلا کاربون ډای اکسایډ، لکټیک اسید، ویسټ پروډکټ، کوم بیکاره مواد چې ځکه چې حجرات چې خوراک چې خا کوي نو حتما دفم لري، حتما یو شی به دفع کوي هم. نو دغه هم په همدغه خارجي محیط کې چې دا یا اکسترا سلولر فلوید، خارجي محیط نه داخلي محیط ته پایکت کې، خو خارج الحجروي مایعات دي د حجرات څخه د باندې یو سیس مایعات دي چې دغه ته اکسترا سلولر فلوید ورته ویل کېږي، او دغه ته داخلي محیط بسته محیط ته د محیط د بهر محیط سره مستقیم اړیکه نه لري. نو د دغې محیط څخه د بیکاره مواد ایستل هم د دورني سیستم دنده ده چې اطراحي غړو ته دغه مواد همدغه دورني سیستم په واسطه یا د والدینو په واسطه وړل کېږي، او د لمفاوي سیستم هم پکې رول لري. د خارجي الحجروي مایعات څخه لمفاوي سیستم هم مواد، خصوصا غټ ذرات او پروټینونه، د دغې لمفاوي سیستم په واسطه د اکسترا سلولر فلوید څخه اخیستل کېږي، او بیرته بیا هغه هم عمومي دوران ته غورځول کېږي. نو دغه دوه اساسي دندې د سرکولیشن دي چې د داخلي محیط د ثابت ساتلو دپاره دندې ترسره کوي. همدغسې دغه مایات، نو مایات هم مثلا اکسترا سلولر فلوید چې کوم هلته مایات دي، دغه مایات هم د همدغه سیستم په واسطه برابرېږي، غذایي مواد هم ورته برابرېږي، همدغسې اکسیجن هم د همدغه سیستم په واسطه ورته تیارېږي. نو انساج ته درې شیان ډېر مهم دي چې هغه غذایي مواد دي، کاربوهایډریټ، لیپیډ، همدغسې پروټین، منرالونه، دغه ټول د دغې دورني سیستم په واسطه ورته ویل کېږي. په عین وخت کې مایاتو ته هم اړتیا لري، کوم چې بایوشیمیک تعاملات دي، هغه د هغه په واسطه د یو اوبلن محیط کې صورت نیسي، پرته له اوبو څخه ناشونې دي چې هلته تعاملات صورت ونیسي. ولو که اکسیجن به هم وي او غذایي مواد به هم وي، خو سوځېدل یا استقلاب یا میتابولیزم به مشکل وي. نو مایات هم د همدغه سیستم په واسطه ورته رسول کېږي، او غازات هم د دغه سیستم په واسطه چې اکسیجن ورته رول کېږي، او کاربون ډای اکساید د خارج الحجروي محیط څخه ایستل کېږي. دغه د دورني سیستم د ډېرو مهمو دندو څخه شمېرل کېږي. د هغې نه علاوه تاسو پوهېږئ چې په بدن کې غدوات دي، او دغه اندوکراین ګلند دغه مواد افرازوي، کیمیکل مواد دي چې هغې ته هورمونونه وایو. هورمونونه هم د همدغې دورني سیستم په واسطه د بدن د یوې برخې نه بلې برخې ته وړل کېږي، لکه د مثلا ADH یا اکسیتوسین مثلا د نخامیه غدې د په واسطه دغه افرازېږي، او بیا د وینې په واسطه دغه وړل کېږي د بدن نورو برخو ته. همدغسې نور خورا زیات مثالونه شته د هورمونونو چې دغه د دغې وینې په واسطه د یو ځای نه د دغه دورني سیستم په واسطه د یو ځای نه بل ځای ته وړل کېږي. دغه غټې غټې دندې هم ما تاسو ته وویلې، او د هغې په اناټومۍ باندې هم تاسو یو څه اندازه پوه شوئ. او راځو دې ته چې د دورني سیستم جوړښت باندې کېږي چې دا د څه شي نه جوړ شوی ده. جوړول دا دي چې د جوړښت له نظره یا په سټرکچر له نظره د درې برخو نه جوړ ده، چې یو آرټریز دي، او بل چې دا کپیلریز دي، او بل چې دا وینز. آرټریز شرایین شریانونه، هم کپیلریز، او بل چې دي دریم چې دي وریدونه. دغه آرټریز چې دي، البته دغه توپیرونه تاسو ممکن په هغه کې هم لوستي وي پیستولوژي کې، خو په هر صورت جوړښت له نظره دغه فرقونه مونږ دلته لیکلي دي، غټ غټ فرقونه. آرټریز چې دي، آرټریز د هغې هغه عضلي طبقه مسکولر لایر چې دا دی آرټریز چې ده، هغه ټیک ده، ډبل ده. ولې؟ ځکه چې شرایین د های پریشر سره مخامخ دي، د لوړو فشارونو سره مخامخ دي، نو ځکه هغې هغه عضلي طبقه هم ډبله ده. او کپیلریز د هغه برخه ده، کله چې آرټریز بیا څو ډولونه لري، درې ډوله لري، چې یو غټ الاستیکي شرایین دي، بل چې دي مسکولر شرایین دي، او بل چې دي آرتریول دي. هغه غټ شرایین چې دي هغه الاستیکیت لري، یا په بلې عبارت هغه د خودکار عصبي سیستم په واسطه ډیر کم تاثیب دي، یا هیڅ نه دي تاثیب، هیڅ تاثیب نه لري. یعنې د هغې الاستیکیت د وینې د فشار سره ارتباط لري، یا د ولیم سره ارتباط لري. که ډیره وینه ورشي وازېږي، او که کمه وینه ورشي کولاپس کوي. نو دا غټ شرایین لکه اورتا او ریوي شریانونه، او د هغې شعبات دغه الاستیکي ځینې چې دي هغه بیا مسکولر دي. مسکولر کې هم چې دا معنا ده چې په مسکولر الاستیک آرټریز چې دي، د هغې هغه
خارجي طبقه چې هغه ادوانټیشیا یا مثلي طبقه ده سیروزا طبقه چې ده هغه طبقه چې ده الاستیکیت زیات سره له دې چې عضلات هم پکې ذخیره عضلي طبقه ډبله ده ان تاسو پیږئ چې شریانونه چې دي عمدتا چې خدای مانا هیر نشي هیرانه هیر نوي دي سلوجلي نظره فکر کوم د دریو برخو نه جوړ دي اوله داخلي برخه چې ده انټیما ده بله برخه چې ده ساب مکوزا د څلورو برخو نه ساب مکوزا ده او بله برخه چې ده هغه مسکولر ده او بله برخه چې ده هغه ادوانټیشیا یا سیروزا ده نو دغه درې یا څلورو طبقاتو څخه جوړ دي چې انټیما مسکولر او مثلي طبقه چې دي ډېر واضح دي ډېر ښکاره دي نو په الاستیکي یا غټو شرایینو کې الاستیکیت زیات ده او په هغې کې د خودکار عصبي سیستم د سمپاتیک سیستم رول چې ده یا ضعیف ده یا هیڅ نشته معنا دا چې د هغې تواصل او تقابض د وینې د فشار سره مستقیما اړه لري نه دا چې د سمپاتیک او پاراسمپاتیک سیستم په واسطه یا د سمپاتیک سیستم په واسطه چې د هغه تقابض او تواصل چې ده هغه د هغې په واسطه نه ترسره کېږي. تاسو حال کې چې په مسکولر کې هم وایي چې الاستیکیت زیات ده هغه هم کېدای شي د همدغه د سمپاتیک سیستم ډېر رول پکې نه وي خو ځینې کتابونو کې وایي چې په مسکولر کې یو څه اندازه سمپاتیک سیستم چې دا رول لري خو آرتریول چې دي آرتریول بیا کاملا د سمپاتیک سیستم هغه سموټ مسل چې ده هغه د سمپاتیک سیستم په واسطه تصیب شوې ده او د هغې تواصل او تقبض د خودکار عصبي سیستم یا د سمپاتیک سیستم په واسطه رامنځته کېږي. که سمپاتیک سیستم تنبیه شي تقبض کوي کنستراکشن کوي او که چیرې انهیبیت شي سمپاتیک سیستم هغه بیا تواصل کوي یا ریلاکس کوي. یوازې سمپاتیک سیستم پکې شته خو پاراسمپاتیک سیستم پکې نشته. صرف سمپاتیک سیستم په شرایینو کې شته په وړو شرایینو کې شرینچو کې آرتریولو کې چې هغه صرف که چیرې تنبیه شي تقبض کنستراکشن لکه د سترس په حالاتو کې د فلایټ اور فایټ په حالاتو کې د خراب او ترپ په وخت کې تاسو پوهیږئ چې په هغې وخت کې سمپاتیک سیستم تنبیه کېږي د وینې فشار لوړیږي هغه حیاتي غړو ته د وینې جریان زیاتیږي د غیر حیاتي غړو لکه د هضمي سیستم د پوستکي او د نورو برخو څخه د وینې جریان دماغو ته او اسکلیټي عضلاتو ته د سترس په حالاتو کې زیاتیږي او دغه د سمپاتیک سیستم رغنده رول ده. نو بله برخه چې دا هغه کاپیلریز دی چې کله دغه شرایین وړه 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 بالاخره چې ډېر وړه شي نو بیا دغه آرتریول چې په څو شعباتو باندې تقسیم شي هغه بالاخره په نورو شعباتو باندې هغه برخې ته بیا کاپیلریز وایي یا شریع وروکړو چې ډېر مهین دي یا ډېر نازک دي او یوازې یوه طبقه د اندوتیل لري. نو تاسو ته به حتما دا سوال پیدا شي چې دا ولې یوه طبقه ده. ولې؟ ځکه چې د دغې اساسي دنده دا ده چې دلته تبادله د موادو صورت نیسي. که دلته هغه نورې برخې لکه چې په غټو شرایینو کې موجودې وي یا په وریدونو کې شته دلته شتون ولري نو د دغې څخه د موادو تبادله بیا ډېره مشکله کېږي چې دغې څخه مواد خارج الحجروي مایعاتو ته یا داخلي محیط ته لاړ شي. نو ځکه اللهتعالی دغه یوازې د یوې اندوتیل طبقې څخه یوازې نازکې اندوتل لایر څخه جوړه شوې ده چې د دې څخه د موادو تبادله هم ورنه تیری ایسی اف ته ورتلی شي هم ورنه راتلی شي دغه ډېر اسانه وي. نو ځکه دغه یوازې یوې طبقې څخه چې ده جوړه شوې ده او د هغې نه وروسته بیا رګونه دي او بخښنه غواړم وریدونه دي په مجموع کې رګونه دي دا ټول د رګونو په نوم یادیږي خو دغه بیا وریدونه دي چې بیا وروسته د هغې دندې هم لولو. نو وریدونه چې دي واریدونه بیا په هغې کې د شریان سره د جوړښت له نظره توپیر دا ده چې په واریدونو کې عضلي طبقه چې ده هغه کمزوري ده یا نری ده تین ده. ولې تین ده نری ده؟ ځکه چې هغه د لوړو فشارونو سره مخامخ نه دي نو ضرورت نشته. نو کریټر اللهتعالی چې ده هغې کې ضرورت دا نشته چې هغه کې د عضله ډبله کړې وه نه یې ده ډبله کړې ځکه چې هغه د لوړو فشارونو سره مخامخ نه دي. نو مونږ وایو چې واریدونه چې دي هغه د هغې هغه عضلي طبقه چې ده نسبت شرایینو ته نری ده خو د هغې بیا ادوانټیشیا یا خارجي طبقه اکسټرنل لایر چې ده ادوانټیشیا یا سیروزا لایر چې ده هغه بیا ډبله ده یا الاستیکیت زیات ده. نو ځکه د واریدونو هغه مقطع که تاسې وګورئ کراس سیکشن چې وګورئ هغه ګډه وډه وي ځکه چې هغه دایروي شکل سم نه لري. په داسې حال کې شرایین چې دي هغه عضلي طبقه ډبله ده ډېر واضح دایروي شکل لري
ښکارا شکل لري، خو هغه ښکارا واضح چې دا وین یا هغه نه لري، ځکه چې د هغې عضلي طبقه چې دا نرۍ ده او الاستیکیته چې ده طبعا زیاته الاستیکي طبقه یې ډوله ده، نو دغه دیستالوژین نه ده. فشارونه چې دي، فشارونه تاسې وګورئ چې آرټري چې دي هغې کې هغه د ډېرو لوړو فشارونو سره مخامخ دي، لوړ هایر پریشر سره، او کپیلریز کې بیا ورو ورو دا شریان غټ شریان کې مثلا په اورټا کې سل ملي متر سیماب یا یو سل لس یو سل شل ملي متر سیماب ته رسیږي، ورو ورو دا ټیټېږي ټیټېږي کپیلریز ته، دا فشارونه چې دغه جریان چې درومي واضح ده چې دغه د فشار هم ټیټېږي. لکه اوبه چې تاسې وګورئ چې په سرواخ کې چې وي هلته څومره تیزي وي فشار ایجاد وي، هر څومره چې ښکته راځي ښکته راځي ښکته راځي، هر څومره چې لاندې راځي وړکې کېږي، په شعباتو باندې تقسیمېږي دا اوبه په لښتیو کې، او د هغې هغه جریان هم چې ده په اصطلاح چې ده کمیږي، نو فشار یې کمیږي. نو په کپیلریو کې فشار ټیټېږي، د هغې نه وروسته بیا په وریدونکو کې چې ده بیا خورا ټیټ شي. د ښي وزن فشار چې ده هغې ته سینټرال وینر پریشر ورته وایي، وینس پریشر، سینټرال وینس پریشر یا وریدي مرکزي فشار په نوم یادیږي، چې دغه معمولا صفر یا منفي وي، او دغه د دې سبب ګرځي چې دغه وینه د اطرافو نه راکش کړي. په لاندو رګونو کې البته چې دا په لاندو سفلي وریدونو کې چې کومه هغه د فشارونه چې دي هغه نسبتا زیات وي، خو څومره چې پورته راځي دغه فشارونه کمیږي، ځکه دا د دې سبب ګرځي د اطرافو نه وینه راشي پورته طرف ته، ځکه چې په سفلي اطرافو کې د وریدي فشارونه زیات وي، هاوي او ځینې وخت مثلا هلته نوي ملي متر سیماب کتابونو کې ښودل شوي دي چې دغه اندازه باندې هم وي، او بیا وروسته مثلا د هغې نه ټیټېږي بطن کې بیا ټیټ وي، نو د اطرافو نه د سفلي اطرافو نه په اسانۍ سره وینه راځي، او همدغسې د هغه څخه هم ورته راځي بیا صدر ته، صدر کې بیا د بطن نه فشارونه ټیټ وي، نو دغه د فشارونو توپیر هم د دې سبب ګرځي چې دغه د وینې جریان تامین کړي او پورته خواته چې ته راشي. نو خو په هر صورت معنا دا ده چې په وریدونو کې چې دا فشار بیا ټیټ وي، ډېر ټیټ وي په نسبت هغه ته، ځکه چې بیا د کپیلری څخه هغې ته ورتلی هم نه شي، صحیح ده. خو دغه بیا فرق کوي په ځینې ځایونو کې، مثلا په سفلي اطراف کې دغه فشارونه چې دي دا لوړ دي، په داسې حال کې چې په اولوي اطراف کې دغه فشارونه بیا کم دي. بل دندې، د دندو له نظره موږ لولو چې دندې چې دي، دندې قبله شوې ده آرټریز، آرټریز یا شریان هغه رګونه دي چې هغه د زړه څخه وینه وړي ټول بدن ته، دغې ته موږ شریان وایي. او کپیلریز بیا د هغې دنده دا ده چې هلته د موادو تبادله صورت نیسي، د موادو تبادله صورت نیسي، اکسچینج ماتیریال. او د رګونو، د وریدونو دنده بیا دا ده چې هلته د ټول بدن څخه وینه زړه ته راوړي، دغې ته وریدونه وایي. او دریمه موضوع چې موږ بحث کوو هغه دا ده چې د وینې جریان څنګه رامنځته کیږي، د وینه په بدن کې څنګه رامنځته کیږي، دغه جریان یې څه ډول ده، دغه ډېره د ارزښت وړ ده چې دغه څنګه رامنځته کیږي. یو خو واضح ده چې هغه فشارونه چې تولیدیږي هغه د زړه په واسطه، که چیرې زړه دغه تقلص او استراحت ونه کړي، نو واضح ده چې بیا خو د وینې جریان ناممکن ده. خو د هغې نه علاوه دا ده چې د وینې جریان د نورو فکتورونو سره هم اړه لري، چې هغې ته د اوم قانون ورته وایي، اومز لا، د اوم قانون ورته وایي. د اوم قانون چې دا، د اوم قانون داسې وایي چې د وینې جریان چې اف فلو، بلډ فلو، بلډ فلو چې دا هغه د دوو نقطو، دا یو نقطه ده دا بله نقطه ده، دغه پریشر ون د اولې نقطې فشار او د دوهمې نقطې فشار، د دغې ته دلتا پی وایي. نو د دوو نقطو د فشارونو د توپیر په اساس سره مستقیما متناسب ده او معکوسا متناسب ده د وینې جریان د مقاومت سره، معکوسا متناسب ده د وینې جریان د مقاومت سره. چې دغه موږ څنګه دلته زه تاسو ته توضیح کړم، د وینې جریان چې ده، د وینې جریان دغه نسبت د یزین نظره تاسې په دې باندې پوهېږئ چې د وینې جریان چې ده دغه برخه مستقیم تناسب ده او دغه برخه معکوس تناسب ده. څه مطلب؟
اول خو تاسو یو مثال زو تاسو درکوم تاسو یو لخته دی او بو لخته تاسو وکنده نو که چیرې غواړئ چې په دغه لخته کې تاسو او بو ته جریان ورکړئ او بو ته جریان ورکړئ نو واسه ته چې یو طرف باید ټیټ وي چې ټیټ نه وي دا خو ناممکنه ده چې هلته د او بو جریان رامنځته شي ځکه چې یو خوانه یو خوا کې باید لوړ وي بل خوا کې باید ټیټ وي نو همدغسې تاسو دا ټول خړونه او تاسې ګورئ ویالې تاسې ګورئ چې ټول همدغسې تاثیر باندې لري چې هغوی د لوړ فشار نه د ټیټ فشار په طرف د اوبو جریان ده خو دلته هم په بدن کې هم د وینې جریان چې دا د دغو دوو نقطو د پریشر ګریډینټ یا د فشار د توپیر سره مستقیما متناسب ده مثلا که چیرې د دوو نقطو ترمنځ فشار د توپیر زیات وي د فشارونو توپیر زیات وي نو واضح ده چې د وینې جریان به تیز وي که چیرې دغه فشارونه مثلا که دلته مثلا سل میلی متر او هلته مثلا څلوېښت میلی متر وي نو د څلوېښتو نه د سلو نه د څلوېښتو میلی متر سیما په طرف دغه فشار چې ده دا به د وینې جریان په ډېر شدت سره خطوتونه ځکه چې د لوړ نه دلته بیخي زیات هلته کم ده خو که چیرې مثلا دلته سل وي هلته مثلا اتیا شي دغه توپیر فشار له کم شو ځکه چې د اتیاو او د سلو په منځ کې توپیر شل شو په هغې کې څلوېښتو کې شپېته وو نو دغه توپیر چې کم شو دلته به دغه جریان چې ده بلډ فلو چې ده دا به هم لږ څه کمه شي او که چیرې مثلا دلته مثلا سل وي هلته نهه نوي وي نو بیا چې ده بیا به ډېر کم وي او که چیرې دلته هم سل شي هلته هم سل شي نو بیا خو د وینې جریان ناممکن ده نو ځکه موږ وایو چې د وینې جریان د دوو نقطو چې دغه پریشر وان د اولې نقطې او د هغې بلې نقطې د پی ټو پریشر ګرین یعنې د دوو نقطو ترمنځ د فشارونو د توپیر سره مستقیما متناسب ده د وینې جریان نو موږ وایو چې دغه مستقیم تناسب ده که چیرې دغه توپیر زیاتېږي د وینې جریان هم زیاتېږي که چیرې دغه توپیر کمیږي د وینې جریان هم کمیږي خو معکوسا متناسب ده د مقاومت سره معکوسا متناسب ده د مقاومت سره د وینې جریان د مقاومت سره د وینې د مقاومت هدف دا ده چې د دغه رګ هغه قطر ده دیامتر ده قطر چې ده د هغې سره معکوسا متناسب ده څه مطلب که چیرې قطر کمیږي نو دلته د قطر مطلب قطر که کم شي یعنی مقاومت زیات شو دا مطلب قطر چې کم شي قطر کم شي دیامتر کم شو نو د هغې سره دغه ریسیسټنس یا مقاومت چې ده زیاتېږي نو چې مقاومت زیات شو یعنی د وینې جریان په مقابل کې هغه مقاومت چې کوم دا ریسیسټنس ده هغه چې ده هغه زیاتېږي نو د هغې سره د وینې جریان چې ده کم شو برعکس که چیرې دغه شرایین چې دي یا رګونه یا وریدونه هغه چې دي که چیرې دغه قطرې زیات شي نو بیا به دا معنا لري چې مقاومت به چه شي مقاومت به کم شي نو کله چې مقاومت کمیږي د هغې سره د وینې جریان چې ده زیاتېږي نو دغه اف د دغه آر سره انورس پروپورشنل یا معکوس تناسب لري که چیرې آر زیاتېږي اف کمیږي مقاومت زیات شو د وینې جریان کم شو که چیرې بیا مقاومت کم شي د وینې جریان زیاتېږي یعنی معکوس ارتباط لري نو دغه مقاومت چې دا د بېلابېلو فکتورونو سره ارتباط لري چې عمدتا درې فکتورونو سره یو خو خپله د شریان هغه قطر ده که چیرې متواسي وي نو ریسیسټنس کم ده مقاومت کم ده او که چیرې متقابض وي کنسټرکټډ وي نو بیا چې ده ریسیسټنس چې ده زیات ده دا د یو بل فکتور چې دغه ریسیسټنس ورسره ارتباط لري مسافه ده هر څومره چې مثلا مسافه زیاته وي په هماغه اندازه سره دغه مقاومت هم ورته زیاتېږي زیاتې قوې ته اړتیا لري چې وینه هغه منطقې ته ورسوي خو په عین وخت کې د وینې د لزوجیت سره هم ارتباط لري ځکه چې که چیرې د وینه لزوجه شي ویسکوسیټي یا لزوجیت د وینې چې ده هغه دا ده چې که چیرې د وینې لزوجیت زیاتېږي نو د هغې سره وینه ټینګه شي چې وینه ټینګه شي هغه به په ډېره مشکله په رګونو کې ټیله شي ځکه چې زیات فشار ته به اړتیا ولري زیات فشار ته به اړتیا ولري او دغه زیات فشار چې ده دغه
دی وینې جریان چې دغه خرابوي یا په بل عبارت دغه دی وینې جریان به کم کړي ځکه چې هلته به ویسکوسټي به زیات وي لکه دې په پرمختللې سی او پی ډي مریضانو کې چې هلته یا پولیس هایتیمیاو کې چې هلته ویسکوسټي د وینې زیاته وي هر بسی شمیره زیات وي ویسکوسټي زیاته وي لزوجیت زیات وي نو هلته دغه د وینې هغه چې ده دغه جریان چې ده دغه خرابوي صحیح ده نو همدغسې په دې باندې هم تاسې پوه شوې چې هم قطر شو هم مسافه شوه او هم چې ده دغه هغه چې مونږ ولوستلو چې درې فکتورونه شول چې دغه آریا ریسسټین ورسره ارتباط لري د رګونو قطر ده همدغسې چې ده مسافه ده او بل هغه چې مونږ ولوستلو هغه ویسکوسټي یا لزوجیت و چې دغه ته په مجموع کې د اوم قانون یا اومز لا په نوم ده چې دا یادیږي دلته د تصویرونو کې تاسو ګورئ چې هلته د وینې جریان ده او دغه د وینې جریان چې ده دغه ارتباط لري هم د مقاومت سره چې په دغه وینو باندې واردیږي دغه مقاومت ده او همدغسې د دوو نقطو د فشارونو د توپیر یا دلتپي سره مستقیما متناسب او معکوسا متناسب د مقاومت سره یا د ریسسټنس سره دغه د وینې جریان یو رابطه لري نو خدای دې وکړي چې په دې باندې تاسو پوه شوي یاست او یو دوې لنډې موضوعات چې همدغه سره ارتباط لري هغه یو چې د لامینر فلو او بل چې د توربولنټ توربولنټ فلو توربولنټ فلو او لامینر فلو لامینر فلو یا صفحوي جریان په شریانو کې چې کوم جریان ده هغه جریان چې ده هغه صفحوي ده او معنا دا چې د مرکزي برخه د کوم وینې چې ده د شریان یا وري دغه مرکزي برخه چې ده هغه ډیره تیزه ده خو هغه برخه چې هغه محیط طرف ته رادرومي هغه چې ده هغه بیا ورو ورو سلو کیږي دا دغې ته مونږ صفحوي ځکه چې په مین سنټر چې ده تیز ده خو د څنګونو سره یا د رګونو د جدار سره کوم د وینې جریان چې ده هغه سلو ده دغې ته لامینر فلو چې دغه فیزیولوژیک هغه ده جریان ده د دغې یو مثال زه تاسو ته درکړم لکه تاسې د ویالې په سر باندې مثلا تاسې کښېنئ او تاسې لاندې ورته ګورئ د اوبو جریان او د اوبو مین چې تاسې ګورئ د اوبو مین جریان چې ده ډېر زیات ده هر څومره چې د لختي یا د دغې ویالې څنډو ته تاسې راځئ د وینې جریان کمیږي حتی دا د څنډې سره به تاسې وګورئ چې داسې فکر به وکوئ چې دغه د وینې جریان هیڅ نشته ولې ځکه چې دلته خو مقاومت هم ده نو دا معنا لري چې دغه صفحې یعنې لامینر یعنې صفحې جریان ته یو صفحه په بله صفحه باندې خیږي هغه چې مرکزي ده لکه خوړ چې تاسې ګورئ هغه مرکزي برخه تر ټولو تیزه وي سر کې هغه منځنۍ برخه وي هغه څنګونی چې وي هغه اصلو وي ځکه چې څنګونی د مقاومتونو سره مخامخ وي نو ځکه هغه چې ده هغه جریان چې ده سلو وي خو یو بل جریان چې ده هغې ته توربلنټ جریان ورته وایي دا هغه جریان ده چې کله مثلا په شریانو کې فرض کړم مثلا یو ځای کې یو ترومبس پیدا شو یا تقبض په شریان کې یو تقبض راپیدا شو دغه تقبض کله چې د وینې جریان د دغې تقبضي برخې ته رسیږي نو وینه بیرته دهغسې ګاډه وډه بوځي چې دغې ته توربلنټ فلو او دغه ځای چې ده تانګ شي او د تانګ ځای څخه چې کله بیا وینه دروي نو هغې خواته د وینې جریان چې ده هغه په اصطلاح هغه اندازه فلو چې ده کمیږي ځکه چې دغه توربولنټ فلو شوه معنا دا چې دغه ځای تزیق پیدا کړو یا مثلا تومور په واسطه یا د ترومبس په واسطه یا مثلا شریان تقبض کړی و الاستیکیت کمزوری شوی و لکه په آرتیروسکلیروزس بالاخره په آرتیروسکلیروز باندې منتج کیږي نو دغه کې هم تاسو ګورئ چې دغه الاستیکیت دی انساج چې دا هغه له منځه لاړ شي کله چې د هغې څخه دغه ټربولیم جریان کیږي هغه شریان ته واسو نشي کولی نو ځینې وخت کې داسې چې هغه تمازق یا رپچر وکړي یا پرې شي او د یو تعداد حالاتو لکه سی وی ای که په دماغو کې وي سی وی ای سریبروواسکولر اټک سبب ګرځي او عام خلک ورته ګزار یا ګزن ورته وایي چې فلج کیږي شخص نو خطرناک عواقب چې ده رامنځته کوی شي همدغې ته بیا ټربولیم فلو او یو مثال چې تاسو ته په یو کتر کما په بهر کې مثلا تاسو د اوبو په مقابل کې یو تیګه واچوي غټه تیګه د اوبو د جریان په مقابل کې تاسو یو تیګه واچوي او ګورئ چې د اوبو جریان ګاډ واټ کې بیرته شاته وګورئ بیرته شاته طرف ته
tilaki guard word jari anna ma isake chida ka turbulent flow turbulent flow chida ka marazi halat da daga chida daga de badan de para khatarnak da khalada kho lamina flow chida ka physiologic flow da physiologic jari anda de vine aw daga de flow de para de vine de jari anda de maluma wala de para jini technique ham shta che di due girerino tormenti o magnetici o Doppler electromagnetic io sei io alla volta che io magnetis volta che gedi per divini giriamo lo mi au hamdaga si de Doppler ci da de Doppler host der khaista da der sada da ultrasound che Doppler sta au Doppler ultrasound po sta vina ci da pure rasane sera divini giram pa sane sera mo lo mi gi ci sono da giriam sanga da ziat da kam da uso adinoro tariku sa ziada istifada niki gi au daga tabe tarika cha ga Doppler ultrasound da po sta pure rasane sera divini giram ci da mo lo mi gi da tez da kam da wasit da ka slot no daga usma stasa po lande de dura sam lecture che di kalbi wi ai system per te bat mi tasta orande klo khuda di ke che de de lecture sa khata se istifada kri wi albatta insan khud sa me sara da no ka pukum jae ke mana galati shi ma sare sharike ke aga ba isla ko kho zan bata se gumra na po ha ka wi balki zan ba sam po ha wi insan e ustaz ham de insanan ko dala ke da bal harikulada shaina da no insan che da no hatman sao bawi ho ta se koshish ho ke chi mutalia dir ho ke tar chu che ta se aga hakikis dakra tar la sake aw hava pujban ki amali amali ham ke aw ta se pulai aw bakhon ki khuda isparam alamu malsha.